د افغان حکومت او د ملګرو ملتونو یو ګډه سروې ښایي چې سږ کال د لومړي ځل لپاره په تیرو 15 کلونو کې د کوکنارو په کرکیله کې 19% کموالی راغلی دی. په داسې وخت کې چې د دغه توکو په تولید کې هم 48% کموالی لیدل کیږي. د نشه یي توکو په هکله په سږنۍ سروې کې راغلي چې سږ کال په 1.3 هکتاره ځمکه کې کوکنار کرل شوي چې دا شمېر په 2014 کال کې 240,000 هکتاره و. همداشان په 2015 کال کې د اپینو تولید 3300 میټریک ټنه و چې په 2014 کال کې 6400 میټریک ټنه اپین تولید شوی دی. یک بار دیگر می خواهم از طریق انتربیون یو ځل بیا غواړم د نشه توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې د نړیوالې ټولنې مرستې کولو ته پام وروړم تر څو د نشه توکو د تولید، کرکیلۍ او قاچاق څخه پاک افغانستان ولرو. په ورته وخت کې د ملګرو ملتونو د نشه توکو او جرمونو پر وړاندې اداره وایي که څه هم سکال د کوکنارو په کرکیله کې کمیدل یو ښه زیری دی، خو که چیرې روانې هڅې په ګډه سره ترسره نه شي د نشه توکو په برخه کې به شته لاسته راوړنې ثابتې پاتې نه شي. We hope very much that the security situation in the country. موږ هیله من یو چې امنیتي وضعیت ښه شي تر څو د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې په برخه کې له افغان حکومت سره ښې لاسته راوړنې ولرو. خو د دې ټولو سره سره د افغانستان په یو شمېر ولایتونو په تېره په کابل کې په نشه یي توکو د روږدو کسانو شمېر مخ په زیاتېدو دی. دا په کابل کې د پولیسو سخته سیمه ده چې پکې په لسګونو کسان هره ورځ په نشو اخته دي. شپخانه جوړی کې د متدان سم کې دوا پی وکا جوړ سی جمعیت خدمتو کې سرباز زادت لرو اردو تلرو دولت کې لري هر څه ته وظیفه او کار بار ورکا. خو تر ټولو دردون کې د کسانو په ډله کې په نشه یي توکو خزینه روږدې هم لیدل کیږي. ما درد داشتم شوارم بیکار بود. ما درد درلوده، خاون مې هم وزګارو، کمزور اقتصاد مو درلوده. ما ته یې وویل چې د درد ضد دی او نشه یي توکي راکړل. زه نه پوهېدم چې دا په خپله یو مرض دی. خو چارواکي په نشه د روږدو کسانو په هکله وایي تا وقتی که ما مشکلی متعددی تر هغه چې موږ په کابل ښار کې د نشایانو ستونزې اواره نه کړو او نشایان راټول نشي د تقاضا کچه راښکته نشي، په دغه یو میلیونی ښار کې هر څومره چې کوښښ وکړو لکه څنګه چې لازمه ده مخه نه نیول کیږي. د افغانستان د نشه یي توکو پر وړاندې د مبارزې وزارت او د ملګرو ملتونو په ګډې سروې کې لیکل شوی چې سږ کال په 14 ولایتونو کې چې پکې کابل، اروزګان، بادغیس، غور، بغلان، فاریاب، بلخ، کونړ او سرپل شامل دي زیات کوکنار کرل شوی، حال دا چې تیر کال په 15 ولایتونو کې کوکنار کرل شوی و. وحیدالله فیضي، آشنا تلویزیون، کابل.